الله دې مساتي. او بعضي بي يسحب على وجوههم فمخونو براخ کلي کېږي لومبي بدای بیا بسی بیا د هر پیغمبر حوض دی د هر پیغمبر زمونږ د رسول الله مبارک حوض ته کوثر وای. او رسول الله مبارک فرمایي وې زه امید لرم چې زما واردین بر ټولو خلکو نه زیات دي. داسې ده کنه؟ او داسې اوبه دي چې شاتو نه خوږې دي واورې نه یخې دي پیو نه سپینې دي. او د هغې کیزانه اکثر من نجوم السما کمی کوزې دي د اسمان ستورو نه زیاتې دي. او چا چې د هغې نه یو ګوټ اوبه وڅښلې لم یزما ابدا چری بم تږی نه شي. الله دې زموږ نصیب وګرځولی دي. د هر پیغمبر خپل حوض د رسول الله مبارک خپل حوض نو حوض نه پس بس کېږي بیا به عمل نامې راخورې شي چاته به یمینې او چاته په ګستا او چاته من وراء ظهره دا عمل نامه یو ګیټ پاس دی. ګیټ پاس چا سره وینو په لارې پرېږدي چې نه نه پرېږدي. عمل نامو نه پس بس کېږي بیا به وزن کېږي تله به سویرات ته مخامخي سویرات ته مخامخ به تله بی. اوس دې کې متعدد روایات د ټولو تطبیق درته کوم. اگر اوګه خبر به زه کوس کرورو کمو مچ وخت کم دی نو هغې کې به میزان به لګېدلی. نو واضع څوک دی د میزان؟ الله. وندع الموازین القسط صاحب المیزان جبریل علیه السلام دی. روایت د بیهقی کې ابو هریره روایت دی. او آدم علیه السلام به ادری. الله ډیره ګرانه خبره ده. ابو هریره روایت هم دی په بیهقی کې شته. د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی. او دا عبداللہ بن مسعود روایت هم دی په مستند احمد کې شته. او ممکن نه په نورو کتابونو کې مې وي. الله وایي قم یا آدم فاسا اے آدم فاسا اے آدم قم یا آدم نو دی به پاسای نو قم عند المیزان تلی سره به ودرای. خیال دی راغی؟ او میزان ته به وایي. او یو ځای کې راځي چې الله به ورته حکم وکړي لیحضر اگر الفاظ میں یہ شو مفہوم بے ہوئے لیحسب لیحضر حساب امته او کما قال لفظ بوتر ہوئے خودی با ودری آدم علیہ السلام دے با ولاڑے. او ہر پیغمبر امت سر چی صاحب کتاب کی گا پیغمبر با ولاڑے. او کرام الکاتبین با مولاڑے. او حضرت جبریل علیہ السلام خو تلنی ولی دا کرام الکاتبین ام ولاڑ دی. او ملک الموت ام ولاڑ دی. شورو دے صاحب کتاب بدا چاہنا کیے گی دا نبی علیہ السلام دا امت نبا کیے گی لومبی حساب کتاب د نبی هم امت نه بکیږي. حساب کتاب تله باندې وزن شي هغې نه پس بیا سویرات دی. څوک به بیا پوری وځي کله بحل بسور کل برق او که اجاوید الخیل او څوک به پکې لاندې غورځېږي. نو الله دې مونږه سترګې رب غوندې پورې باسي دې مبارک احادیثو د برکت نه. نو باب قول الله عز وجل وندع الموازین القسط کې امام بخاري په دغه معتدله ورد کوي. مونږ بکیدو تلې د میزان. امام بخاری شروع کړه دا قول الله تعالی نه. ما تاسو ته ویل چې دې تبرکان کله آیت د قران راوړي کله حدیث راوړي تبرکم حاصل کړه او مقصد ته اشاره وکړي. او دعوه خو دې وروستو کوي خو مدعات اشاره وشوه. موږ بکیدو تلې د انصاف پر ورځ د قیامت دا معتدله باندې رد شو دلیل ثابت شو. وندع صيغه د جمع ولې راوړه؟ تعظیما تفخیما لشان الله تبارک و تعالی. او کله یادا چې الله د فرشتو په ذریعه هم دا کارونه کوي کنه نو صيغه د جمع ځکه مستعمله شو. وضع یو شی کې خودل یو شی قائم اول هدي متعدد معانی دي. یو شی کې خول مور نه بچی پیدا کیږي هغې نم تعبیر په وضع کیږي. وضع د حمل وتدع څنګه دي ذات حمل حملها دا شو. وضع یو شی د بل نه بوج لري کېدل هغې ته موي. قرآن حکیم کې راځي کنه وضعنا عليك وضعنا ورفعنا لك ذكرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض وظهرك او كذا شيء مزيد تهواره نو به معنا دا اسراع دا ایزاع بیا اسراع طویل کیږي بهر کې الموازین یا خو جمع د موزون دا نو موزونات خو متعدد دي لك مجاهيل جمع د مجهول دا او یا جمع د میزان دا لك مصابيح جمع د مصباح دا نو بیا اشكال دي چې میزان خو یو د جمع ولې رااله. نو بعض علماء وی چې دی کل امت المیزان او څوک وی وی لکل نوع من العمل میزان لعمل قلب لعمل القلب میزان ولعمال اللسان میزان ولعمال الجوارح میزان. او جراجح دا چې میزان یاو دی ها
جمع ولی راولا په اعتبار د کثرت د موزوناتو یا په اعتبار د کثرت د هغه چا من یوزنو لهو چې چا دپاره وزن کیږي. قرآن حکیم کې دلی اما من خفت موازینه هغه سړی یو دی او موازین جمع راله، نو معلومیږي دا چې دا جمع دا مجازن په اعتبار د تعدد د موزوناتو دا جمع مستعمله شوه. القسط سوال دا دی چې دا موصوف صفت دی او صفت به حال الموصوف دی، نو به صفت به حال الموصوف کې مطابقت د موصوف سره شرط دی، په افراد او په تصدیه او په جمع کې مطابقت را نغی. نو څوک چې زوات مقدر دی زوات القسط، او څوک وی نه مصدر صفت دا مفرد مثنى مجموع واقع کیږي چې اشکال نشتا. لیوم القیامه یا خو لام اجلیه دی مضاف به مقدر کوم لحساب یوم القیامه، او یا لام ظرفی دی فی یوم القیامه، او د یوم دی دوه معنی ملي دی، یو هغه مخصوص نهار یو مطلق وقت تم وی، دلته دی مطلق وقت مراد دی، او قیامت معدول لقائمه نه دی الساعه القائمه عدل دی پکې ښه، خو الف لام داخل دی نو تعویل دی چې کله یو لفظ کې تانیث او عدل دواړه پکې راغلل، خو چې یو الف لام داخل شي په غیر منصرفه نو بیا ینجر بالکسر. ندع من بکید تلی د انصاف پرواز د قیامت یا د پاره د حساب دروازه د قیامت، وان اعمال بني ادم وقولهم توزان داس مدعا ذکر کړلا چې اعمال د بني ادم او خبرې د دې وزن کیږي. د عمل او د فعل فرق ممخ کی درته کړی دی دوباره به اعاده و نکم. ما راجح قول درته دا ویلو چې د عمل تعلق د اختیاري افعال سره او فعل عام دی، نور فرق نه مشتا اعمال د بني ادم او خبرې د دې وزن کیږي. اوس ګوره مولا صاحب امام غزالی او کتاب د الدره الفاخره هغه کې هغه لیکلی دی چې د انبیاء او اعمال باندې تل لیکي انبیاء سره وزن نشتا، معصومین دي. ګوره د دنیا او د اخرت د وزن فرق دی. د دنیا وزن چې کین یو کانی سره تلی چې دا یو کیلو شو دو کیلو شو درې کیلو شو یا لس کیلو شو، او د اخرت وزن به حسنات او سیئات یو بل سره تلی چې حسنات زیات شو که سیئات. نو د انبیاء او سیئات شته دینه، نو مقابله د حسنات او د سیئات سره دا شته نه، د وزن سره پاره کوي. انبیاء ته مستثنا شو، یو ماشومان ته مستثنا دي سیئات نشتا ماشومان، او دریم بعض بندگان د الله ته مستثنا دي. په بخاری کې دی ویلي دي چې بعض کسان به الله بغیر حساب جنت ته لیږي چې هغه عکاشه وي چې دعا وکړه چې ما الله وګرځوي انت منهم، یاد ده خبره کنه دا درې ته مستثنا دي. لیکن امام غزالی دا خبره خو ټیک ده، دغه دې پوری خو بالکل درسته ده، درسته دا معنی چې علما په اتفاق سره کوي. خو یو نقطه هغه بله وي وي د کافرانو وزن د عمل نشته عدل تداو، او اغه روایت په استدلال کې پیش کړي چې فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا يا يعطى بالرجل. ابو هريره روایت چې مخ کې وي اغه استدلال کې پیش کړي، لیکن جماهير علما وي چې نه د کافر وزن شته. نص قران سوره مؤمنين کې راغلي دی آیت اما من خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون، فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون. لما دا طالبان خو وازه ورکن سیدا فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون خلود خدا کافر لپاره. اما من خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون، او رست راضی کلا فرشتي بوتوي چې تاسو پیغمبران ندی راغلي ها الم تاتكم رسل رست راضی چې تاسو تکذبون پاغي تکذیب کو. نو دا کافرانو بعض کافران د دنیا د کافر د دنیا حسنات خوشته کنه هم په اسه مشاکلات د حسن اطلاقو ابو ولا پتل کی واچي و ایمان وسره نشته وزن به ني دا معنا لا نقيم يعني ثقل درون والي به ولني دا معنا يا مرتبه به ني دا غينه مونږ دغه جواب کو. بعد کافران دا چې اس حسنات د دنیا نشتا نو اغيبا بغیر د حساب نه دوزخ ته دي. دیکه بني ادم ذکر شو جنات مراد دي طبعا ها پړي نصوص کې ذکر دا آدمیینو کی گیدا انسان او جنات تابعی. بیا سوال کی چی اعمال جمع قول مفرد ولی راوڑو؟ نو بعض علماء وی وی قول نم جس مراد اطلاق پا قلیل کثیر کی گی خو صرف اعمال جوارح و سر تعلق دریغا متعدد دی، قول تعلق دخلی سر دی مفرد دا دیکھ افراد مفرد ذکر کاؤ. وقال مجاہد القصاص والعدل بالرومیہ امام بخاری دا ابدا دی چو لغت راشی یو غریب تاقی مثل قرآن کی بل دے گوری اگر شرحو کی دا خپل مقصد بتی معلوم کی ندی مثل قرآن کی راگو دینو بالقسطاس المستقیم قسطاس و قسطاس دوالا دی عدل بر رومی نو بیا شوال دا دی دی قرآن کو عربی دی دی که دا رومی دا کم دینا را دی نو متعدد جوابو ندی یا خدا دا امام بخاری خپل را دا دا تا پتا نوا نو دا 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 اگر لغاتو ندی چی پر مختلف وجبو کی مستعملی گی هم پر رومی کی هم پر عربی لکا تنور پختو کی او پر اردو کی او پر عربی او پر سیٹو لکی تنور ورتا وائی
خود در ادا و د تب عربی نو معلوم انسان دی. او یا بعض علماء و چنا یو لفظ کپا قرآن کے عجمی مستعمل چلو قرآن دا عربیت ننوزی تاکہ یو ملا تقریر کئی یو دو ٹھکی پکی دا انگریزی استعمال کی نو خلق خدا نوی جی پا انگریزی کی تقریر ہوگا پی پختو کیوں کم یا دا خواست عربیت پی داخل دینو عربی گردے دا لے دے خواہ ویقالو القسط مصدر المقصد قسط مصدر المقصد دے نو پا دے سوال رازی سوال پی دا رازی چی قسط مصدر دا سلاسی مجرد دے مقصد خو فائل دا سلاسی مجرد پی دے نو بعض علماء وی ویدا بحسب الزوائد قید لگئے او یا مصدر المصدر نہ مراد اصل مبدا مصدر المصدر وهو العادل ده مقصد معنا کی و اما القاصد وهو الجائر امام بخاری فرق ہے چکہ چرتے اس فاعل ده مزید ہوئی باب ده مزید ہوئی و معنا ده عدل دے. او کہ باب ده مجرد دی نو پ معنا ده ظلم دی قران کی دوالا مستعمل دی ان الله يحب المقصدين او اما القاصدون فكانوا لجهنم حطبا سعید ابن جبیر حجاج ابن یوسف تا پیشو وی ده سنگ سلیما وی انت العادل القاسط انت العادل القاسط نو چاور توی وی گورا صفت دل سیبا وک وی صفت را لون ک پتور و حلما وی میرا تا ظالم وی او میرا تا مشرک وی انت العادل عادل هم ربهم يعدلون شرک من ما اخذ وک اخذ وک او اما القاسط بمعنى اما القاسدون فكانوا لجهنم حطبا ظالم راته وي امام بخاري فرق بمزيد و بمجرد بنا كم نور علماء دا سي نوي بعض علماء وي كده فرق بنا دي بمصدر بعد كمصدر قسط انصاف توي كمجرد كمزيد او كمصدر قسط ففتح فتح ذا قاب سرا نزلم توي كمجرد كمزيد فرق بمصدر سر راضي كان عدل يعدل عدلا جدا ما نالري عدل يعدل عدولا جدا ما نالري اما القاسط وهو الجائر وبه قال حدثنا احمد بن اشقاب دريد امام بخاري ذا حديث روى له فكتاب الدعوات كي روى له ده محمد بن زهير پر روایت او فكتاب الايمان والنذور كي روى له ده چا پر روایت باندي ده بغلاني پر روایت سنو مي دي ها او قتيبه بن سعيد بغلاني پر روایت او دلتا كي روى ده احمد بن اشقاب پر روایت باندي ده روي پكي بدل کا احمد غیر منصرف دے اشکاب سو کوئی عجمہ و عالمیت تے پکنو غیر منصرف شو او سو کوئی نا عربیت پکی دے عجمہ نشتا بیا منصرف تے احمد ابن میمون میں اشکاب دے نکلی خواہ در روات و حالات تیر شوی دے غیقی دوبارہ نظم قال حدثنا محمد ابن فضیل دمر بویا مچے دلتا تفرد را گئے محمد ابن فضیل پہ متفرد دے دا غوستاد عمار ابن قعقاع متفرد دے دا غوستاد ابو زرعہ متفرد دے دا حدیث غریب شو بعض حضرات وی امام بخاری دا صحت پارا شرط دا دے چه غریب بنی کم از کم عزیز بھائی نو حافظ ابن حجر پہ رد کرے دے پدغا حضرت ویلا امام بخاری رنبی حدیث او اخیر حدیث پدغا صاحب رد دے رنبی ام غریب دے خیریم غریب دے او امام ترمذی دا روایت روڑے دے وتے حسن صحیح غریب ون ویلے دے لیکن تفرد راغے انا ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ وعنہم بدا ابو ہریرہ طول حالات دروات تیر شوی دی نبی سامنے دے صحابی 15 در درس او سلو رو یار مرویات تی دادو قال کلم بک قال کہ ضمیر ابو ہریرہ تراجے دے ادم قال فاعل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے کلمتان حبیبتان للرحمن کلمتان تسنیہ دے کلمتون دا اگر مصطلح دا نحوی کلمت نہ مراد دلتا پمانا دا ما یتکلم به کلام تے مراد دے لک کلمہ شہادت یا تمت کلمت ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماته حبیبتان للرحمن حبیبتان پمانا دا محبوبتان سرا دے محبوب دی للرحمن دو خبر محبوب ولدی اللہ صفت نہ ذکر یا حافظ وی ویل محبوبیت قائل ہے ما اچھے کمی قائل دے غی محبوب دے یو اشکال دل ترازی ادا چھے فعیلتن پا مانا دا مفعول وی نو دا مذکر دا وصف دا مذکر مونس دوار واقع کی گی فحیست تذکیر نو دا ولی حبیبتان اور حبیبان بے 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 کنا نو گوری اگی کتاسو دپوے کم اگر چھے سیغہ دا مفردی نو بیا لازم دا کہ وصف دا مذکر مونس واقع کی گی او چھے سیغہ دا تصنیح شو نو جائز دا واجب دا حبیبتانا ملی چھے حبیبانا ملی چھے دا نکتا چھے تا تا یاد ہے او دلتا کہ مونس ذکر اور حبیبتان لبزی مشاکلتی را رستو خفیبتان سر سجع برابر شوا حبیبتان الى الرحمن الى اللہ لفظ رانگ الى الرحمن راگ یو سجع او سجع برابر شوا او دیم اشارت دیتا دی کہ پدی لوم پٹونو دو کلمو دمر الوی اجر دا دی مقتدی صرف رحمت دباری تعالی دی خفیفتان علی اللسان محبوب دی رحمان تا ولی دا اللہ صفتون دی محبوب دی رحمان تا ولی دا اللہ طول صفات و ثبوتی و سلبی و مشتمل دی اللہ تا محبوب دی
او خفيفتان على اللسان فجب اساني دي ولا اساني دي ذي خفيفتان دي بان يشكال تقول شيء خفت هو جواهر سره تعلق لري ذي سره هو ذي سره خد خفت تعلق نيستا ده سهل تعلق تي هي سهيلتان على اللسان فجب اساني دي هذا مجازي دي خان لك سين شيء ثقيل وخفيف في ذكرن بعض كلمات فجب استعاره مجازا خفت او ثقل لا فجب ولا اساني دي يوقع قريب المخرج حروف بك نيستا يا حروف حلقيه تركت اغا مختصر ماني كده مين دي كنا تركتها تاكل الها ها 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 حروف حلق دي يا قبر حرب بمكان قفر ليس بقرب قبر حرب قبر اغا بكنيشتري يا تنافر كلمات كم دي بكنيشتا يا دا طول معرب دي مبني بكنيشت مبني ثقيل بالنسبه لمعرب ذاك بعض كلمات من الناس اعرابات من الناس يا دي غير منصرف نيشتا ثقيل بالنسبه لمنصرف كسره وتنوين بين الناس او فعل بكنيشتا فعل ثقيل بالنسبه دا اسم بعض اعرابات بين الناس ثقيلتان في الميزان مطابقه ده باب سلام شو او دعوهم ثابت اشوا سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم نقول يا اخو بعض علماء وجد كلمتان ده مبتدا دي او ده صفه ذكر شبه دي ها هذا سؤال بنك جنا كلمه مبتدا واقش او سبحان الله وبحمده مجموعه وتاويل لمفرد ده خبر او بعض وين ده خبر مقدم ده خبر چكلا اوصاف زياد لري تشويق پیدا کي سامي ده پارا ثلاثه تشرق الدنيا ببهجتها شمس الضحى وابو اسحاق والقمر خبر مقدم دي او سبحان الله وبحمده مجموعه وتاويل لمفرد باخلخا دي مبتدا مؤخر اشوا سبحان الله سچيدي سبحان الله مشهور خدا ده چدا اسم مصدر دي قاضي کي دي ويلي دي مصدر اسم مصدر فرق دي ويلي دي اسم مصدر شو علامه زمخشري وينا ويدا علم دي هلك سوال بكيجي ويدا علم خدا فتمنى دي وي اغتش علم شخص وي وضع اذا ذات تباري دا علم وضع دا معنى دا بارا دا علم شخص ندي وي اذا فتح سيد او سيبوه وي مصدر دي وشاسبه وي مصدر دي علك مصدر خو مستعمل ندي دا وي مصادر دا سلاسي مجرد وقي قياس دا دخل نشتا سماعي دي باب شاسبه وي سباحي سبع لامبوتا وي وي دا باب تنزيح كي مستعمل دي بابي مشتا خير مشهور باب دي باب تفعيل دي سبحت الله سبحانه يا اصبح الله سبحانه اذا فتي مفعول به تشبيه يا هو مفعول مطلق دي او مفعول مطلق تاكيد ده بارا دي يا ده نوع ده بارا دي او يا مفعول به لا مضاف مقدر دي اصبح الله مست سبحانه لنفسه لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك وبحمده يا هو حال دي حال كوني متلبسا بحمده او يا جمله لا احمده بحمده نعتب جمله بجمله باندرا دي سبحان الله العظيم سبحان ما نامه وكلا العظيم دو ماني دي عزمت ذات و صفت دوارو تبيري كي دا جامع دي مناسب عظيم ولي كي دا الله دمر عزمت تشان دي كي دا انسان عقول غيت نرسيگي نو دسر مماثل سبنشي كي دي پا اصافو كي نو جي مماثل پا اصافو كي سبنشي كي دي نو دي منزح شو دا جميع صفات نقصاني او نا او دي موصوب شو عزمت عظيم علي بيكي موصوب پا جميع صفات كمال سر بي او عظيم دي بدا اغي صفاتو نام كي كم الله شان سر مناسب ندي او دا اللہ پشان کی نقصان پیدا کبھی خواہ اس ملاح سے بدلتے ہیں نکتے تا متوجہ شاہ ادا کدا سبحانے والے مقدم کا بحمد باندے وہی تخلیہ مقدمی پا تحلی باندے کرنے تبعی ترتیب ترکیب شو او یادا کدا سبحانے مقرر مڑا روڑا دا اعتنان بشان التسبیح ہے او مقدمیم کو ولی ویدا مستلزم حمد لرپا خپلا دے وی ولی چی اللہ دا ہر عیب نا پاکتے ویدی کہ خپلا رارا چی موصوب پسپات کامال دے ولی وداه مقدمه كي خوذه كده عيبنا باك دي كنا او دي دوي مكي وو مقدر دي خا وسبحان الله العظيم بس بدي لغا خبر باكتفاوك وقت بزياد وارش صرف دوم ربوي كي امام بخاري باخر كده حديث ولي روڑ يو وجه خوي مخي وي بلا دا يو روايط كي راضي چه يو مجلس كي صلي باخر كده الله تسبيح وي نو دي مجلس كي كده غنس غلطيش وي غوط الله ماف كي ودي امام بخاري جميع مجالس جميع ابواب منزل دا مجالس كده او اخیری مجلس کی تسبیح با حدیث راوڑا ولی کدن غلطی شوی یا ردد شاگردانونا یا زمونگ نزمونگ شاگردانونا نو دا با ازال شی جبیر بشی او دا با زمونگ دا غا تقصیرات دا عفو ذریع با اگردی خمو لاسیب یو دل دا طول طالبان وائن طول طالبان عوام الناس رونے موائن خا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتانی حبیبتانی الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده
سبحان الله العظیم نو دا اللہ دا وصف سره تعلق دی ټول صفاتونو شامل ثقل یقین دی خامولا سبب یو خبره دی عوام ورونو تبیم طالبانو تبیم عوامی وعس کوما طالبان دی مواخذه دا مانا کئی او نا دی علماء کئی دی عوام ورونو تبیم عوام ورونو بدا دا ټول وای خا زان لے وظیفه کئی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم طالبان علماء تے زکر مستطا کم چی الحمدللہ دی مخینا وظیفه دا نو عوام الناس طول بدا سل کرتا بسو کوئی عوام رونا دی ما سر اللہ سوچت کی جزاکم اللہ دا شواروز کے سل کرتا واہ ہے اللہ پی خوش آلی گی او پا میزان کے دیر لوی سقل لری او یو عوامی خبر در تکو حضرت یوسف علیہ السلام اگا بدا غلور کولا پا کانٹرول باندے سو تا وی آجی سیبا دا جی کلق دا غی دا کم یو بیادا حکومت ویشی کنا با بازی کسان او راشن کارڈ قحط راغلی و نو راشن کارڈ باندے غلب ور کولا نو یو سلی راغی و لکا نو اگا لک کسی نگر آگی نو اگا ڈیپو گردہ علماء تا نویم و طالبان تا نویم عوام تا ویم نو اگا اگا دقت توی ڈیپو علا توی غل راکا نو اگا و تا قانون بدو چی دی یوسف علیہ السلام نا غر اولا لکل لولا نو یوسف علیہ السلام نا لکل لولا دا سلی دوی مدری مرز پس بیار آگی نو اگی ویم لکل لولا یوسف علیہ السلام لکل لولا پدریم دل بیار آگی اگی وشی یوسف علیہ السلام لکل لولا چی یوسف علیہ السلام پس لالا گوی نکتا خور روزانا رازی و غلق واری تا خرسے کسی چل کے زاوزا اگا لک ورطا وی کزان می در توخو دا طول عرص بدا نوز بوری والم دا طول غلب مال راکے اگا حیران شو وی تسو کی وی بس خو غلو لی کما پریدا وی نزان خایا وی داغ ما شمی ما چی اگا پتا الزامو لگی دا ما دل تبریہ کلی و شهد شاهد من اهلها ان كان قميصه قد من قبل قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين واذا غما شمم كي پتا زلي خيل زام لگاو او ما دمر پير ولا مخ نوچت کو ما وي وردا قميصو گوره قميص مخ نش ليدلي كشانا كما خ نش ليدلي بي زلي خط رشتوني دا او كشانا نش ليدلي بي يوسف عليه السلام رشتوني دي نو فلما راى قميصه قدت من دبر قال انه من كيد كنا ان كيد كنا عظيم ما دے سپائی پیش کرے وی حضرت یوسف علیہ السلام ترگو کیوں جڑا رالا راغا لکے وی ہاں دا قلم والا زان تولی کسونا غلطی پکاری وی فوراً اللہ وحی علیہ گلا کہ یوسف دا دے زیادتی ہو نکا کہ دا طولا غلطی زان تولی کی دا خلق بس خوری وی اللہ جوش کر عالم غیرتان او ددا ما تبریہ کردی دا کہ دا ددا ما براعت نوے کردی دا خبریں نوے کردی او دا ما پجامہ دا الزام لگے دلے وی خود ما تبیوا دا پیغمبر پجامہ چے الزامو لگی گی بیا دعوت کم دے سوک منی تا خود ما تبای بشوی وا دا دا پوجہ دا ما صفائی را گلے دا وی اللہ و تو فرمائل چے خواہ نو چے کم سڑے دا ما صفائی کئی او سبحان اللہ وی نو صدی خیال دے قیامت پر زب قلم ورنکم کم جنت باند پسی لکی لکا دا بوائے خواہ تسبیحات فاطمی اے کم داشتا مانزب پسی دری درش کرتا سبحان اللہ دری درش کرتا الحمدللہ و سلو درش کرتا اللہ اکبر او چې ودکه کې نوم با وایس دغه او دا به سل کرته ان شاء الله عوام رونم وای به کنه ان شاء الله فائدہ خود درته ورسیږي دا یو سو خبره مې دې کتاب متعلق عرض کړې یو سو خبره دې خپل طالبانو سره کو څنګه گئی بنا نو بیا به د بخاری شریف د ختم دعا کو اغه نه پس بیا زمونږه بعضی حضرات به یو سو ضروری خبره کوي مجلس به برخاست نه او بیا به طالبانو له سندونه ورکو هدي خوشاله کې به تاسو شرکت کوئ او اغینا پس با بیا اجتماعی دعا کیگی انشاءاللہ اللہ دید طالبان رونو سر دے او سو خبری کم دے اخپلو شاگردانو سر دا کم چی منگ سر کال تیر کر کم ہو بیش دا طالبان دے ما تلگ متوجیش طالبان رونو تاسو نن عالمان شوئے تو روائے الحمدللہ او تاسو تا منگ پٹکیو تلل دا اعتماد پا تاسو زمان اعتماد دے اس او بابا نا تقسیم ہوئے حجی سیب او بابا نا تقسیم ہوئے پا تاسو زمان اعتماد دے دا سا خبر اعتماد دا پٹکی دا دے اعتماد دے کہ تاسو ہر یو کس دا دی خبر جو گئے کہ دا سم مونگ نزدکلل دا تاسو با اس امت ترا سوائے تاسو والا خبر ندا دا تاسو تا ظاہر کی سپین تحخ کاری دا لوی بار مونگ پل سر نکوس کا پتاسو مکے خواہ دا کم بار جدا مونگ پا سر بائیں دا مونگ ساتے دے خواہ دا حضرت شیخ العزیز مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ او حضرت مفتی محمد فریض صاحب رحمہ اللہ او حضرت شیخ العزیز مولانا عبدالحلیم صاحب زروبوی رحمہ اللہ دری والا وفات تے اگی چی زمان پسرونو کم باری خواہ دیو اگا مونگ واقعی ستاسو پسرونو بار کر اس بتاسو امت ترسوے دا امت دا قائد و اصلاح بکوے
دا اعمال وستا بکوي دا اخلاق وستا بکوي هر یو مرګری به دا کوشش کوي چې دا احادیث مبارک دا امت ته ورسوي دې احادیثو نو ښکلې شوي مسائل چې فقه ورته وایي هغې جزیات امت ته ورسوي او دا احادیث چې په کوم علومو موقوف دي صرف نحو الى غیر ذلک یا اصول حدیث اصول تفسیر هغه امت ته ورسوي قرآن ورسوي سنت ورسوي دا موږ د خپل سر نه مو دا شیخ صاحب کوس کړ تاسو په سر مو دا بار کېښو دا به امت ته رسوي او د احادیثو کما طریقه چې د مشرانو نه مروجه را روانه ده په هغه طریقه زما د طرف نه تاسو ته اذن دی اجازت الحدیث دی او د شیخ صاحب طرف نه داسې ده دا دې طرف نه تاسو ته اجازت الحدیث یا او درخواست به تاسو به هر یو خپل خپل وطن ته وځئ نو هلته به تاسو د عوامو سره مخامخ کېږئ او د علماو سره به مخامخ کېږئ د عوامو الناس اصلاح به کوئ علاقه کې چې ستاسو کوم علما کرام دي هغې سره اختلاف به نه کوئ بعضې وخت کې تاسو ته یو مسله داسې راله چې یو مشر عالم دی استاد ذهن کې دای چې دا مسله خو دنه غلطه شوې ده نو ته به دا نه وایي چې لوډ سپیکر ته وخېږئ او هغه پسې په تقریر شروع کړئ چې دا مسله یې غلطه کړې ده او دا دادی ته د دوه ورځو ملا یې هغه د شپېتو کالو ملا دی تا نن دوه ټکې زده کړل هغه دا ټول فتاوې او دا کتابونه کتلې دي ته نه پوهېږي پوهېږي ته نه پوهېږي ته به غلط یې ته به نه پوهېږي پام کوې په دغه سپین ګیرو علماو خلک بدګمانه نه کوي پام کوې د عوامو منځ کې انتشار پیدا نه کوي پام کوې په معمولي فروعي اختلافاتو کې پرې ونه ځي وابوني پوټي پوټي اختلافات کوچني کوچني والے اختلافات او دا ذریعہ د فساد او مت جوړ نه کوي دې سره څه نقصان پیدا شي دې سره بغض پیدا شي د علماو په منځ کې دې سره حسد پیدا شي د علماو په منځ کې بغض گناه کبیره حسد گناه کبیره دې سره عداوت پیدا شي گناه کبیره دې سره روانه پیدا شي خبر هجران گناه کبیره څومره گناه کبیره پیدا شي نو د مشران او علماو هغه تاسو د سبوسي وکي او مشران علماو هغه سره کینه یو مسله ده ویسه ما ته خو دا مسله دغسې رسېدلې ده ما ته خو د استادانو نه یا په کتاب کې داسې کتلې ده او ورته کتاب پټ غوندې ماسخوتن لاړ شه یو هدیه مولی اوسه هغې مشر عالم نه نو که هغه نه غلط شوي خو ټیک به شي اکه نیستې اصلاح به وکړي خو پام کوئ په دې وړو فروعي اختلافاتو کې یو بل سره اختلاف امت نن په ډېر لوی ابتلا کې پروت دی امت محمدي کوم دین دپاره چې رسول الله مبارک کوم تکلیفات برداشت کړې دي هغې ته وګورئ لږ وروستو لاړ شئ وروستو زما دې قسم د الله په ذات دی یو تاریخ مې د نبی علیه السلام مبارک کته اوس هم چې رایات شي زړه مې ویریږي دا مشور عقبه بن ابي معید راغی نبی علیه السلام ته یو ځل کېناست دوه درې خبرې ته واورېدې چې دې واپس لاړ ابی بن خلف لوی کافر دی هغه د دوستو ما له بیا نن پس بنه راځي ته نن محمد سره ناست دي هغه خبرې دې اورېدلې دي علیه الصلاه والسلام هغه سره ناست دی وی اسې ناستم وی به زما ستا خبره ختم عقبه ورته وی اسې ناستم وی بالکل تا سره زما دوستانه ختمه اسې ولې هغه سره کېناستې دی مینت ورته کوي ابی بن خلف کافر ته ما سره روغه وکړه معافی غواړم بیا به نه ورځم وی اله به در سره روغه کوم چې ته لاړ شه د محمد صلی الله علیه وسلم دا هغه په مخ لاړې توکې اله به در سره روغه کوم دا عقبه بن ابي معيط راغی د رسول الله مبارک په مخ لاړې توکړه کوم دین لپاره چې رسول الله مبارک دغه تکالیف برداشت کړې او دې مرې نه نیولې شوې او د طائف سفر درته معلوم دی او هجرت د مدینه درته معلوم دی او د احد د نبی علیہ السلام ویني درته معلوم دی درته ویلې دي نو خدای د پاره د هغه دین تفریق ما پیدا کړي خدای د پاره هغه دین کې اتفاق پیدا کړي نن د دنیا ملکونه د مسلمان خلاف یو دي د امریکای او د برتانی جدا نظریه ده د جاپان جدا نظریه ده گوتم بود والا دي د چین جدا نظریه ده د روس جدا نظریه خدای نه مني انډیا والا جدا نظریه ده مشرکین دي نن د دنیا د یهود جدا نظریه ده دا ټول جدا نظریه والا نن د مسلمان خلاف متفق او متحد دي او ما ته نن په پوټي پوټي نه فروعي اختلافاتو کې انتشار جوړ کړی دی یو یو ته کافر او بلبل ته کافر یو یو ته مبتدع او بلبل ته مبتدع دا ولې دا د اغیارو لاس دی په مونږ کې اغیار موږ وحدت ته نه پرېږدي دا اغیارو لاسونه مات کې پرې کې وحدت قائم کې وحدت قائم کې په خپل منځ کې سره د علما او تاسو ته ما دا درخواست دی حکم دی آرډر دی کې فروعي اختلافاتو کې باندې پریوځي مشران علما چې تاسو په وطن کې دی پاغي به عوام نه به اعتماد کوي د علما سره مباحثه مناظره به قطعا نه کوي ساتي د رسول الله مبارک دین الله جو ساتي الله د پاره د امت تفریق م پیدا کوي امت کې وحدت پیدا کوي امت اختلافاتو شکار دینه امت تند اختلافاتو شکار دي آزمائشونو کې ګیر ابتلاءاتو کې ګیر علما کرام شهیدان کېږي طلباء اعظم شهیدان کېږي او مدرسې باندې بمباری کېږي
او زمون په عوام ورونو باندې ممباره کیږي او د ډرون حمله لګیا دي شروع دي او مسلمان به حصہ پروت ته به حصہ پروت ته مسلمان له وحدت پکار دي خدای د پاره تاسو دما درخواست ده وحدت نه پکار اخله اختلافات به بالکل نه بچي ده یو امام لاندې بودريګه او د خپل مشر امیر اطاعت وکوي اختلاف بنا کوي وحدت بقائم ساتي دا درخواست ده د دین خدمت وکوي او د دین چې کوم شعبې دي یو شعبې والا او په بل شعبې بد بنوای دا ټول د یو گاڑی مثال دی گاڑی کې د انجن خپل ځای دی په گاڑی کې د ټایر خپل ځای دی په گاڑی کې داغا پیچ خپل ځای دی په گاڑی کې داغا څه شی دی هغه ډنډه چې مخکې رستو کوي دا هغې خپل ځای دی غیر دا کې خپل ځای دی دارنګې دین مختلفې شعبې لري کوم چې د کومې شعبې سره منسلک دی کوشش ته نه کېږي بلې سره تعلق قائم کوه ویلا که بل سره قائم نه ساتې په یو بل به اختلافات به نه کوې اتفاق سره به کار کوې دا یوه خبره دویمه خبره ذهن کې واچوئ ملا صاحب ادا دي چې تاسو قسم دی دغه چې د خپلو طالبانو دی ګولانو ته ګورم نو موږ درپسې ډېر خفه یو چې موږ نه جدا کېږئ تاسو رښتیا خبره ای او دا نه میاشتې ته میاشتې مو شیخ صاحب تاسو تاسو دوه درې ټکي وخول اے خولیم درته نه دي زده کړې مو دي ستاسو په برکت موږ ستاسو په برکت خلک مولیان وای تاسو نه وای زموږ دا پټکي موږ ته چا مولا نه وای نو زموږ دا ظاهري مولا ستاسو د برکت او تاسو د وجې نه موږ زده کوو تاسو ته خاين ولته شرح ګورو نو زده کړه کوو کنه تاسې مونږ زمونږ په سبب او مونږ تاسو په سبب نو مونږ نه برور د بخاري حق وره والله کا ادا کړی شي څوک نشو ادا کول او نه ترمذی حق او نه ابو صحیح حق دا حدیث او حقوق نشو ادا کول مونږ نه بغلته هم شوی مونږ نه بقا بیا د به هم شوی تاسو هم شوی مونږ نه هم شوی کو ته هم شوی وی او تاسو حقوق په صحیح طریقه مونږ نه ادا کړی زب خود خو قاصر یقینا نو تاسو دا تم یاش دلته تیرې کړې کتاب مو کله نه کتلې کله به مونږ نه والی کله به مزر در سبق ویری نو دا درخواست ما محکم کړو سم درته کوم تاسو ټول نه درخواست کوم که تاسو ته حقوق زمون په غاړه کې پراته دي مونږ ته معاف کړئ ها مونږ به خیر خدای قیامت پر ورځ باندې که تاسو لاسی زمون غریوانی نو دا خدای په دربار کې داغه طاقت مونږ نشو لرل مونږ ډیر کمزور خپل ګناهونو بار په سر باندې پروت دي ګناهونو خپل نشو لري تاسو بارونو په سر باندې یوسو نو تاسو ټول نه درخواست شیخ صاحب لپاره مدانه لپاره مدرسې محتمم سے مدرسې ناظم سے مدرسې صدر سے انتظامیہ دین با خام خاک ہوتا ہے کہ زمونږ مدرسه غریب تاسو بینه پلستر نشتا بجلی ناقصه ده مطبخ لنگر نشتا او غلطه خام خا به بجلی بنی گیس بنی ارسه بنی نو الله د پاره تاسو نه درخواست مونږ به معاف کوی نا مونږ سره وای ابتا عفو بکوی کما نه کوی مونږ معاف کوی او که زمونږ د طرف نه تاسو څوک وتا هی شي مونږ ته بخلی دی خدای پنس باندې مونږ به پخپل دعاګانو کې یاد ساتي کوم دعاګانې چې مونږ کوو مونږ تاسو به یاد ساتي او کومې دعاګانو تاسو کوئ مونږ به تاسو پخپل دعاګانو کې یاد ساتي مدرسه به یادوي او زمونږ دا غریب کلی دا علاقه به یادوي دا ګردونه ما دې خلکو تاسو له ډوډۍ درکړه دې خلکو بجلی تاسو استعمال کړه د دې خلکو جماعتونو کې تاسو وخت تیر کړه دې ته پخپل دعاګانې دا ماشومان ښځې نارینه زنانه دا تورنګ ځای او تمانځی او مرځی او ګردونه وا میره شول دا ټول به یادوي پخپل دعاګانو نن سبا په مخدز مکا زما دا یقین دی چې دا طالب نه دا خدای پنیز مبارک مخلوق بل نشته دې طالبانو دا مبارک مخلوق دی او اگر چې و ان رغما ان فلان و ان فلان و ان فلان دا مبارک مخلوق دی بچی پریخی دی او خدای پریخی دی او وطن پریخی دی او دا الله دین پسې لګیا دی او پسنګرونو کې پراته دی او دا ظالم جابر قوت ته پراته دی او شیدان شو غریبانا ولا ډوډۍ نشتا شلیدلی جامې دي او شلیدلی سپلې دي او څه دپاره اعلا د کلمة الله دپاره لګیا دي اعلا د کلمة الله دپاره لګیا دي افغانستان کې ګورو او په دا دوپچو کې او طالب نه مې تپوس وکړ مې هلته کې تاسو وی شپې مونږ په دا پټو کې شپې کوو دا د انګورو دی باغونو دی دوپچو کې شپې کوو ولې یریږو دا د شپې را باندې چاپې وهي هلته کې تاسو سره بلستن شته په دا یخ یخ نه کې نه بلستن کم ده په دا خټو کې مونږ پراته یو خوا کې کورونو دله امن درکوي نه جي کورونه امن مخکې به بعضې کورونو کې مونږ شپې کولې اوس په هغې چاپې وي نو هلته شپې نه کوو د پلار دشمني ده د امریکې سره پلار یې ورته وجلې دی د څه دشمني ده صرف الله دپاره اعلا د کلمة الله دپاره لګیا دی څه دپاره لګیا دی اعلا د کلمة او ظالم دهشتگرد دا امریکا دا هغه مرګری دی موږ هغه پسې نه یو تلې خو دې سپېره راغلې دی او زمونږ په دې سرونو باندې اورونه بل کړی دی مسلمان په سر اور بل کړی دی عراق کې اور بل نه کړ وی دی میزایل دی ویټم بم دی اوس وایي
وی ازمون اطلاع غلط اوا نو تا باندې بسو کوس مقدمه چلی کی اطلاع دی غلط اوا ادمره ویلی دت پکړی دمره بچی چی شهید مړ شو ما شومان او دمره خدی چی کونډې شو او سیلابونه د وینو بیدل د دې صاحب کله کیږي اے دا امریکی اتحادیانو او اے دا مسلمان حکمران ایجنٹانو اے دا مسلمان حکمران ایجنٹانو دا امریکی دا دغا شمالی او دا افغانستان پاغا کویانو کی چی کوٹ کی مرو تا دا کمو طالبانو اچولی شوی دی دا دی صاحب بکو خود قیامت پرز دا دی صاحب بکو در سر خود کم روز باندی بکو قیامت پرز باندی قیامت پر از بکو کا خیر انشاءاللہ قیامت پر از بکو دا حساب دا سو ظلم کرے دی مسلمان پل دفاع بکن دو دی شدگر چم خپل زان ساتم خپل بچے ساتم خپل ایمان ساتم خپل قرآن ساتم بل پیغمبر حدیث ساتم او د دهشتګر شم او ته کم نه ما باندې را لته دهشتګر نه شو تامن پسند شو کافر کافر دی ګیله مې د خپل مسلمانانو حکمرانانو نه ده د عربونو مې ده چې د سرو درو تماچه ګرځولې او د پټلونو د سرو درو مالکانو د امریکا ایجنټا د غلاما زمارونو دا مخلوق طالبان دا د خدای په نس غره مخلوق دی دا خدای ته ډیر نږدې مخلوق دی دا مبارک مخلوق دے اللہ گوا دے خپلو خاصو ادعیو کے جدہ کلا دعا کوما خپلو خاصو ادعیو کے زیم خدایا دا قیامت پر از ما دا دغا دین دا طالبانو پس اف کے پاس ہے دا ما در مبارک نفوس کر دا چھ چا دا دے طالبانو خدمتو کو دا خدای پنیز دا مرتبو خلق دے کدا نن مجلس کے خدمت کئی او کپا کورونو کے کردے او کپا جماعتونو کے کردے او کدا مدرسی سر مدد کئی او کدی جماعت سر مدد کئی دا گور مبارک خلق خدای دا پارا دے دے طالبانو مٹی ونی سے علماء استاسو اے عوامرونو علماء استاسو خیر خواہان دے علماء تاسو تاقید خی تاسو تعمل خی تاسو تاخلاق خی تاسو در پیغمبر سنت خی علماء کی عیبو نا مروبا سے منگ دا عیب نا ڈکیو منگ کی عیبو نا ملٹاوے منگ ڈکیو منگ کی ملٹاوے مثبت سوچو کہ دیتا ہو گورے چاہ دوی کار سدے تا دا پیغمبر وارثان دے تا دا پیغمبر روحانی بچی دی دی دا پیغمبر دین تاسو تخی دا پیغمبر اخلاق در تخی دا پیغمبر سنت در تخی غلطے بکے گی دا علماء لمنی انہی سے علماء للا سنخ کل کے قسم میرے پا خدای کی دا بہترین مخلوق دا بخاری مخ کی قسم در تخورم رسول اللہ صفت کے اللہ پا قرآن کی صفت دے ہر میدان کے عالم پس شاہتا ادھرے گے اور دا علماء لمنی انہی سے دا چندی دا مدرسو کو اختلا سان کر دے دا غریبانان چندی غواری اور لگیا دی دا تا محنت کئی اور مدرسی دا تا قائم کری دی استاد بچو تا دین خی دینا لوی خدمت بلکی دیشی روز دا قیامت نرازی التبا اللہ لمن سا جواب ورکو یہ خدا دین نہ پارا دی چا کار کو او دا دین خلاف دی سو کو او دا ہم مسلمانان رو نہ زمون پہ کس کردار دا سو خبر میں استاد سو خدمت کی عرض کرے خبر رانے اگ دشوا تے کہ بعض دوستاں دی غیبے سو خبر بکے او پدی بجا اکتفا بو کما دا یو خبر دا دعا بیا کو یو نکا دا دا یو الکا غوی دل تا دا نکا تلو اگر دا نکا والا دی راشی جے نکا تلو یو طالب علم دے گا نکا کڑی آگے نہ پس با انشاءاللہ تقریب برقرار دیکھا دا مبارک مجلس تے دا اللہ رحمتوں نہ برنا وری گی دا قسی یو شانو درے گے پدی مجلس کے یو اس قسم مخو دے پدا مجلس کے دا اللہ را طرف نہ رحمتوں نہ وری گی دل تراشی جناب دا دکھے او دا دا غچ سمرا ایجنٹان دی داغی پا افغانستان کے مثال دا سے دے لکاتی لچ سپیمو کے پڑے واچے او ٹوپو نہ ہوئے غل نولی نندے غل نولی انشاءاللہ خدای به ذلیل کئ روس خدای ذلیل کدی بم خدای ذلیل کئ انشاءاللہ العزیز دا غزور دے کدل تکے دا مسلمان نو باسی نو کے تو اللہ حمد و ہے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الہ العالمین زمون دے اجتماع قبول کے الہ العالمین دا کم طالب المانو چ پٹکیو تلل او دا دی علم نہ فارغ شو تقریبا سکم دریس و مرگری الہ العالمین دا دی علماء و پا علم کی برکت پیدا کے اللہ دی لدین دا نشر و شاعت توفیق نصیب و گردولے کے اللہ دا کم احادیث چیمونگ دا دی پسر کم بار ورواچو پا صحیح طریقہ دا نبی علیہ السلام دا سنت و اتباع دا غی دا نشر و شاعت توفیق نصیب و گردولے کے رب العالمین پا علوم کی برکت پیدا کے پا عمرون کی برکت پیدا کے اولاد کی برکت پیدا کے ہر طالب علم دا خپل علاقے دا پار دا دین چراغ و رنا ثابت کے رب العالمین
دا مونږ دا مدرسه ده نور مدرسې چې څومره دي الله تعالی کامیابی نصیب وګرځو لګي الہ العالمین حاضر مسلمانان چې څومره راغلي دي الله ستا د رضا د پاره راغلي دي د دې طلبه او د خوشاله کې د ګډون د پاره راغلي دي د دې مبارک او حدیث او د دعا او ریدو د پاره راغلي دي الله د دې درات قبول کې همون دې اجتماع قبول کې نه چا په دغه کې صحاجتونه دي پروردګار دې ورته قبول کې دې ورته پوره کې څوک په مشکلاتو کې گیر دی الله د مشکلاتو نه په امن او امان کې وباسي چاته سټن شونونه پریشانې دي ټینشنونه پریشانې او ته په خیر او په خوشاله باندې بدلې کې څوک قرضداران دي الله ته قرضونه خلاص کې بعضې دوستانو د دعاګانو د پاره چټونه راجګري دي الله چې چا د دعاګانو درخواست کړې دي خلې سره چټ سره چا تا ته معلوم دي داغي دعاګانې حواجب درته معلوم دي ولا پوره کې الله زمون پر وطن پاکستان کې د قران او سنت نظام راولي الله د قران او سنت نظام راولي الله د بخاري نظام راولي الله د استاد خپل کتاب نظام راولي الله زمون پر وطن کې امن او امان راولي الله چې څومره بلاد اسلامیه دي خدای ته د قران پر نامه منور کې الہ العالمین د افغانستان خوره د ظالمانو کافرانو نه الله محفوظ او سالمه کې دا کافران ظالمان چې څومره دي رب العالمین علم بید ہدایت سوال اور تکوتی مومنان کے تو مقلب القلوب تی مومنان کے کہ ازلی بدبخت ایمان پا قسمت کی نی پا خپل قہر و غضب تباہ و برباد کے اللہ دا افغانستان خورا خدا دا دے ظالمان و پمین و باندے کا کڑا کے او خدا دا افغانستان پا خورا دڑے رو طالبان و بین تویشوا دڑے رو بے کس و بین پی تویشوی دا من دا طالبان اللہ دیر بے کس دی خدایا دیر بے سوک دی رب العالمین اللہ جامعش لی دلی دی اللہ سپلے شلی دلی دی اللہ پٹکی شلی دلی دی اللہ دا وزی پو پردے ڈوڑے خوری خدایا بل مقصد نشتا صرف او صرف استاد رضا دا پارا او استاد کلمی دا اعلا دا پارا او استاد نظام شرعی محمدی دا پارا اللہ استاد دین دا اوچتول دا پارا دا بے کسب سوکا دا افغانستان پسیما دا بدریین و یاد تازہ کئی اللہ دا بدریین و یاد تازہ کئی اللہ رسول اللہ مبارک دا بدریین پا حق دا غصے فرمائی دی دا بے سوکا دی دا بے کس دی اللہ دا شلی دل و جامو والا دی بے عینی ہی زمونگ دا افغانستان فقراء زمونگ تو نبا ان پا دا قشکل باندی دی خدا دا روڑے دا رکی نلگی دا شپی دا زیتے کانا اللہ دا دی غریبانانو نشتا او اللہ دا یعنیر لوی زابر او جابر قوتونو سر رب العالمین مقابل شروع دا رب العالمین دا دا افغانستان دا شہداء و دبین لاجو ساتا اللہ دا افغانستان دا شہداء و دبین لاجو ساتا الہ العالمین دا دی دبین دا برکت افغانستان ازاد کا اللہ او واپس پی دا قرآن محمدی نظام رب العالمین دا غیر تنفیذ دا لارا وارکا رب العالمین دا دا افغانستان بے سوک طالبانو مددو کا اللہ پا دنیا کی چھے کم زیادہ دنیا پا گھٹ گھٹ کے مسلمانان دا کافران و پلاس کے خدایا پا دا ابتلا کے مبتلا دی اللہ دا اغی کافران ظالمان دا روی جنٹان زلیل کا اللہ دا مسلمانان اتفاق نصیب کا زمان پا دے وطن کی چھے دا کم ڈرون حملی کی گی او خدایا دا مسلمانان بے دریغ شہیدان کی گی او دا مسلمانان دا خض و حیاغان لارے مسلمانان و بچی یتیمانان چو یقین کا ودا سے میں موری دلی دی کہ دا پکورونو باندے دا بمبارے وشوے او دا زنانو وخ پا بورو کی راوندے شوے او دا زنانو دا وخ پتاو نلگی دا چکم بورے کہ دا چا دا مور وخ دا چا دا خور وخ دا اللہ دا زنانم دے شدگر دی دی خدای دا ماشومانم دے شدگر دی دا دے شدگر دی دی اللہ دیر ظلم شورو دے خدای دا دے ظالمانو ظلم خدایا دا دے ظالمان و دا ظلم نمون خلاص کا او اللہ دا دوی دا قوت و دا دوی دا ظلم و جبر دا دوی پسینوں کے واپس کا خدایا تیو نیسا اللہ تیو نیسا تیو نیسا او زمون دا قبائلی سے میں او زمون دا وطن دا علاقے خدایا دا دے ظالمان و دا جبر و تسلطنا پا حفاظت و پامان کے اساتا رب العالمین کے سود دا دین پا کم علار کے پا کم شعبہ کی لگیا دی محنت کئی اللہ تولا بارے و کامیابی نصیب و گردو لے کا کم اسیران دا مسلمانان چی پا جیلونوں کی پراتے دی او خصوصا دا آغی ظالمان و سر پا جیلونوں کی دی کہ غید خدای ستا دا کتاب حتک کئی ستا دا کتاب حتک کئی اللہ ستا کتاب سپوتا گردائی زمان بازے اسیران دا اغی ظالمانو پا جیلونو کی دی اللہ اغی ممتا تخلوازا کری ممتا تخلوازاو اللہ دا اغوی دا خلاص ہے بندو بسو کا اللہ تے پا عزت باندر اخلاص کا اللہ تے پا عزت باندر اخلاص کا رب العالمین مونگ دیر کمزوریو مونگ دیر گنانگاریو اللہ زمان گناہونا معاف کا اللہ زمان توبے قبولی کا زمان گناہونا معاف کا زمان توبے قبولی کا اللہ استاد ذات نمغیر زمان بلا سلی دیر بے قسم دیر بے سو کئی خدا ہے تیدا ذات تبا غیر دبو
কানেদেবো এবং সত্যা কি খোদা তালা বাদার মন্ডব
رب العالمین کی سوک بے اولاد دی اولاد ولا ورکی الہ العالمین کما لکان دی کی داغی خزی نشت صالحان بی بیان ولا ورکی کمی جنہ کی دی جی پکورون کی دی او خواندائی نشت صالحان خواندان و رب العالمین ورکی دا چاچ اختلافات دی او بلتر دشمنی طرف گنی دی پر روغی باندی بدلے کی اللہ کی سوک منگ تسکیمو نا جوڑی سوک منگ تسادشو نا جوڑی زمان بچو تا زمان مالونو تا زمان اولاد تا زمان مسلمانانو تا نو خدای پاک دا غید اسکیمون و سادشنو نمون پا امن و امان کی وساتے اللہم من ارادنا بسوء و مکر و اللہم من ارادنا بسوء و مکر اللہم اجعل سوءهم و مکرهم فی نحورهم الہ العالمین زمان حفاظت نصیب کے زمان مدرسو علماء و طلباء و حفاظت نصیب کے مولانا نصیب خان سے ابتدعو کہتے اللہ پا قبر انوار نازل کے الہ العالمین پا قبر انوار نازل کے او جس کم اعمال حسنہ رب العالمین داغی اجرن نصیب وگردو لے کے نور علماء کرام کے سمر شہیدان دی اللہ شہادتوں نے قبول کے شہادتوں نے قبول کے او زمان دا علماء و داغی دا عزت داغی دا عبدان و حفاظتو کے زمان بعد دوستان دی یغوی دعا گانے مفتی دی دعاو کہ اللہ چیز زمان سوک دوستان دی سوک رسر مین کئی محبت کئی او سوک رسر اخلاص کئی دا محبت اظہار کئی من نے توقع دا من کسی دی من کیا سر سن شکو لے دا استاد رضا دا پارا دی اللہ تعالی داغی اجر پدوارا جہانا ورکے بچی کامیاب کے او د فتنو د دنیا او د اخرت نه پام امان کې اوسه دي پکار ورونو کې برکت پیدا کې الله زمون در حلال او فراخ رزق نصیب کې او د دنیا رزق هم د اخرت د ګټه ذریعہ وګرځي خدایا هغه علم چې پروردگار تا نه مغافل کې داغه نه مساته هغه مال چې تا نه مغافل کې داغه نه مساته د رسول الله مبارک او د حرمینو زیارت او سعادتونو بار بار نصیب وګرځول کې رب العالمین چې کم زمون دوستان دي بیا ور دعا کو الله دې د دنیا او د اخرت خیر نصیب کې برکتونو سعادتونو نصیب کې بیا دعا کو چې زمون مرګرو تاسو لاس نه ولې الله به شک دا زمون ایمان کې ته زمون دعا قبلې خدای تا ته مزه کلاس نه ولید استان بغیر د مونږ بلې ایش اثر نشته خدای ته ما اوا او مل جره بولا د مینه زمونږ دعاګانې قبول کې خدای مونږ له دعا نه راضي خدای به واو چې رسول الله مبارک می دعاګانې غوښتې دي کم څه غوښتې دي هغه مونږ لره کې او چې دسن هغه امان غوښتې دي الله داغې نه در امان راکې او خدای د زلزلو بارانونو سیول ابرونو په امن او امان کې وساتې د قبر او د حشر او د نزع د روح د قبض الله داغې عذابونو په امن او امان کې وساتې او دا کم روات زمونږ په دې صحاحو کې د دې نمونه راغلل تر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورے اللہ زمان روح و حدیث رمر گرے کے زمان اساتذہ کرام بالخصوص زمان بابا جی حضرت مولانا شہزادہ صاحب رحمہ اللہ زمان حضرت مفتی محمد فرید صاحب رحمہ اللہ زمان محترم حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب ضرور بیبی رحمہ اللہ نور اکابر اساتذہ کرام کی زمان کم وفات اللہ پا قبرن و انوار نازل کے اور باقیات صالحات اللہ برکتون و سعادتون ور کے کم دوستان علماء رو رکھے دی مجلس کے ناس دی اللہ دی علماء اللہ پا جبو کی تاثیر پیدا کے بلاغت و فحصاحت نصیب کے دا علم و درس و تدریس دا قرآن او دا حدیث و آغا خدای پاک دا نشاعت توفیق دی نصیب و گردو لکے رب العالمین تزمون دا راضی شے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.